د صاحب شاہ صابر صاحب نظم پخیر راغلی پخیر راغلی ستړی مشی څنګه راغلی پخیر راغلی بمدا په زمانه پس چا دریاد کړم که دریاد شوم که د یاد وي ستا خو یېروم ته خو ورک وې په دنیا کې د دنیا پرنګینو کې پرنګینو ورځو شپو کې نوزگار وې څنګه وزګار شوې په مدا په زمانه پس ژوند دې ولید ځان دې ولید ژوند دې ولید ځان دې ولید خپل قسمت ترته معلوم شو زه در یاد شوم ما له راغلی خو په تاسې وخت کې راغلی چې زه هغه پاتې نه یم په رښتیا هغسې نه یم هغه زړه زما نه ورک دی زما زړه زما نه ورک دی لیونی ورپسې ګرځم په بازار کې په کوڅو کې په رڼا کې په تیرو کې په نشو او تماشو کې هغه زړه چرته کې ګورم سر وهلی بر وهلی که مې اومند واده ده هغه وخت به دې خبر کړم که وزګار وې که راتلی شوې که دې زړه بیا به راشي چې خپل زاړه وختونه یاد کړو چې خپل خواږه وختونه یاد کړو چې خپل خواږه وختونه یاد کړو.